تا تراسم زړګی زما فارغ سي بې له تا مې اندېښنې د زړه مارونه کار څو مې د دنیا ملکونه ډېر سي زما به هېر نه سي دا ستا ښکلي دشتونه احمدشاه به دغه ستا قدر هېر نه کا چې ونیسي د ټول جهان ملکونه د دلې تخت هېرومه چې رایاد کړم زما د ښکلي پښتونخوا د غرو سرونه محترم مشر ته خواست کوم چې هغه راسي خپله صدرتي وینا واوروي مهرباني کور ولا ډېره مننه ډېره مننه مهرباني وروره خوښستی ده یوه دا ده چې د مازدیګر لمونځونه وکړو بیا خبرې وکړو یوه دا ده چې بس روانه یې کړو خلاص یې کړو څنګه مې خوښه روانه یې صحیح شته مهرباني کښېنې کښېنې عزیزانو کښېنې کور ودان مهرباني کښېنې ډېره مننه کښېنې کور ودان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې دلته د پښتانه قام د جنوبي پښتونخوا په دې ښار کې راغونډ شوو د شاوخوا سیمو غړیالیو ملګرو دوستانو د لرې راغلو کارکونانو ملګرو عزیزانو نن بیا جمعه ده د 2 اکتوبر د شهیدانو په ورځ هم جمعه وه تفصیل یې نشو بیانولی ناوخته دی د 2 اکتوبر د شهیدانو خبره ته چې موږ وګورو دا د پوځي واک او د جمهوریت غوښتونکو لښکرو په منځ کې جنګ و دا شهیدان په 2 لاس نه توپک ورسره و نه توپنچې ورسره وې نه بمونه ورسره وو د خپل جمهوریت سره د مینې او د خپلې پارټۍ د بنیادي اغراضو مقاصدو سره د کلک باور په وجه تشلاسي انسانان په دا ښار کې ضیایي مارشله و توپکو ته مخامخ ودرېدل کیسه یې اوږده ده عزیزانو موږ په اماډي کې نه وو امانډي جوړه موږ کړه لیکن داسې یو حالت راغی خیر ورته یاره غږېږي د ځانه غږېږي موږ به دا خبره نه کوو زیری کښېنه ورونو داسې وخت راغی چې په سیند کې خاص کر د پوځي مارشال خلاف د ولس یو زورور جمهوری پاسون راپورته شو په ډېره ناترسي خلک د بوټو د پانسۍ ماسې وه په ډېره ناترسي انسانان کوړو وهلو ټکولو جیلونو او مرګونو ته مخامخ شو د سین ولس ډېر په همت په هره علاقه کې په هره کوڅه کې خپل سرونه خپل ځانونه د پوځیانو او د جمهوریت د دې لښکر و جنګ ته حواله کړل زه دلته ومه مولانا احمد شاه امروټي داسې یو ډېر پیري حیثیت هم لري د امروټي د سکر شاوخوا دا سپین ږیری د دوی په کار و ده هم خپل پوځونه د جمهوریت په دفاع کې د سیند د حقوقو دپاره اچولي وو دی راغی دلته اسلام آباد کوټ ته
د دې بلوري سره شاوخوا زما هیره ده چې کومه مدرسه وه شاهد د حافظ حسین احمد مدرسه وه حال یې راوکړئ زه ورغلم ډېر عالم سړی و ډېر لوی مریدان لري پر جمهوریت پر انسانیت مین سړی و ما ته وویل چې زه خاص له راغلی یم پښتونخوا ملي پارټي له راغلی یم خاص درته کوم موږ سندیان فوجي حکمرانان پر دې بنیاد وژني چې تاسو د هندوستان ایجنټان یاست زموږ مرګونه ضایع کوي زه خواست کوم د موږ سره کومک وکړي د موږ سره لاس یو کړي زموږ د علما منځ کې لږ تکلیف و خواري وه نزدېکت نه و ما وعده ورسره وکړه چې ابروټي صاحب ته راغلی جمهوریت زموږ د پلارو د نیکه له زمانو زموږ د سیاست دغه اوسېدلی دی دا یې مانډي جوړولو کې موږ خپل خواري کړې ده موږ به خپل وس وکړو نو بیا فیصله وشوه عزیزانو ملګرو په تفصیل بیان که دا دغه هم سره وټاکئ د سورجګنج بازار په دا جومات کې به سره جمع کېږو په دا کې ټولې پارټیانې وې ANP موږ سره ملګرې وه صالح محمد خان راغلی و جمعیت علما اسلام موږ سره ملګرې وه مولوي محمد خان و نورې پارټیانې د MRD موږ په MRD کې نه وو موږ مسجد ته چې ورتلو مسجدونه دوی ټول ګیره کړي وو خو شاید اندازه ورته لګېدلې وه چې په دا جومات کې دوی جمع کېږي له دا جوماته دا کش و بګیر شروع سو دا تقریبا داسې وبوله چې 2 ګنټې د کوچ په ښار کې بلکل په کورو کې خلکو د اوښکو د ګیس د دې څه ساه نه سو اخیستلی موږ دا اندازه نه سو لګولی چې ګولۍ دي زموږ دا خیال و چې دوی دغه غورځوي دا بلاوي خو یو ځای موږ ته اندازه ولګېدله چې دوی پر موږ د مرګ ګزارونه کوي 1300 ورځ تېره سوه 2 ګنټې 2.5 ګنټې د پښتونخوا ملي پارټۍ کلیوالو سربازانو د هرې سیمې د هر وطن ډېره په بړانه د دې ګزارونو د دې ګولیو مقابله وکړه او ډېر ښاغلي زموږ څلور ملګري د پارټۍ د رهبرۍ په دفاع کې د پارټۍ د اغراض و مقاصد په دفاع کې د پارټۍ د خپل سیاست په دفاع کې خپل ځانونه مرګ ته حواله کړه په دا کې ځوانان بچیان لکه ولسیار شهید او سپینږیري خلک لکه کاکا محمود شهید د 80 کالو سپینږیري و دا ټول په ټټر ویشت شوي دي دا ټول په ټټر ویشت شوي دي رمضان کا داود شهید ولسیار شهید او کاکا محمود شهید دا ټول په ټټر ویشت شوي دي په شهیدانو کې به خلک فرقونه نه کوي شهیدان ټول د وطن شهیدانی شهیدان ټول د قومونو شهیدانی بیا دا شهیدان خصوصا د درې اتیا د ضیاعي مسله په مقابله کې چې کومو انسانانو خوړې وخوړې کومو انسانانو معیوبه سو زخمیان سو او کم په درزنونو په سلګونو انسانان شهیدان سو دا د ولسواکۍ شهیدان دي دا د جمهوریت شهیدان دي دا د فوجي حکمرانۍ په مقابله کې د ولس هغه بچیان دي چې وروره ولسر ورکوم سنګر نه ورکوم دا به زما وطن وي دلته به زما اختیار وي دلته به زما باچۍ وي دلته به جمهوري پاکستان وي زه دا وایم دا نن چې ته جمهوریت دی نن هم جمهوریت نشته دا نن چې ته جمهوریت دی په دې کې تر ټولو لویه برخه د دغه شهیدانو ده په دا شهیدانو کې که سندی وو که بل ځای وو که دا زموږ شهیدانو دا یو وزیر اعظم نه جوړېدی دا یو د اسمبلۍ ممبر نه جوړېدی دا یو د فلاني ځای ګورنر نه جوړېدی تش د ولسواکۍ دپاره د جمهور د حکمرانۍ دپاره خپل سرونه دغه ته حواله کړل مرګ ته زه دا وایم شهباز شریف به یې اوري نور ملګري به یې اوري د پاکستان ټولې جمهوري پارټیانې د دا شهیدانو پورې وړي دي
د پاکستان ټولې جمهوري پاچاني که پیپل پارټۍ ده که جماعت علماء اسلام دی که مسلم لیگ ده که ANP ده که هر څه ده دا د دا شهیدانو پورې وړي دي دا شهیدان پر جمهوري حکومتونو باندې دا شهیدان په دې ټولو پارټیانو باندې دا حق لري پکار دا وه چې اول اسمبلي راغلی وای هر څوک چې وزیر اعظم هغه ولاړ سوی وای چې دا خلک د جمهوریت شهیدان دي د دوی بچیانو ته موږ دا ورکوو دوی ته موږ دا ورکوو فلانا ورکوو فلانا ورکوو خو افسوس دوی دا کار نه وکړ ما ورته ویلي دي دا به وي خامخا به وي خامخا به وي دا شهیدان به د جمهوریت شهیدان اعلانېږي د دوی بچیانو ته به چې یتیمان شوي دي په پیسو خلک نه خوشحاله کېږي نه خلک شهیدان خرڅوي دا به د پاکستان په تاریخ کې لیکل کېږي پر هر چوک باندې به د دوی فوټوګانې په هر علاقه کې به د دوی فوټوګانې په هر اسمبلۍ کې به د دوی فوټوګانې چې دغه انسانانو مبارزه وکړه جنګونه یې وکړه کوړې یې وخوړې او خلکو دغسې پرېښول دا پور د دا شهیدانو د پاکستان پر ټولو سیاسي پارټیانو پاته دی خبره دا د عزیزانو ملګري بختور خلک دي ځوانان دي یا څنګه دي یا څنګه دي کله څه وایي کله څه وایي یو خبره به هر ملګري په غوږو اوري پښتونخوا ملي پارټۍ زموږ د منشور برخه ده چې موږ به د انسان څخه پر دې بنیاد کرکه نه کوو پر دې بنیاد به بدیل ورسره کوو په دې بنیاد به جنګ نه ورسره کوو چې دی د کومې ژبې دی موږ به ټول انسانان بولو د پنجابي استعمار ټکی موږ استعمالوو خامخا استعمالوو استعمار خامخایي استثماري سامراجي فلانای د هغې دا مطلب نه وي چې زه د پنجابي سره نژادي نفرت لرم او د پنجابي سره به روغبړ نه کوم دا ناروا ده پنجاب د پنجاب استعمار دا ګرد ملګري دلته ناست دي چې څه وخت میا نواز شریف د نورو پاچانو نومونه حیا کوم نیسم اخیستلی جمهوري پاچاني دا ګردي د نواز شریف سره ملګري وې اسلامي جمهوري اتحاد یې جوړ کړی و دا د جمهوریت په نامه د جنرالانو پلویانو په دا اشعار کې پښتونخوا ملي پارټۍ تورې جنډۍ راواخیستې استقبال یې وکړي په دنیا کې چا نه دی کړی په پاکستان کې چا نه دی کړی تورې جنډۍ مرداباد نواز شریف مرداباد IGI مرداباد فلانا دا پارټۍ کړي دي لیکن دغه ایمانداري په کار ده خلک به مهرباني کوي د الفاظ جادوګري به نه کوي ټکي به نه پرلاړوي نن چې هغه خلک چې موږ په تور جنډۍ استقبال کاوه چې نن هغه دا وایي چې دلته به پارلمنت خود مختاري دلته به پارلمنت د طاقت سرچینه وي دلته به آیین بالادست وي دلته به جاسوسي ادارې په سیاست کار نه لري بیا نواز شریف ته زنده‌باد نه ویل بېغیرتي هم ده ناروا هم ده خامخا به زنده‌باد ورته وایي هر هغه پنجابی هر هغه سندی هر هغه بلوچ هر هغه دغه چې دا خبره مني چې پاکستان کې به جاسوسي ادارې په سیاست کار نه لري هغه د ځان ملګری نه بلل د سیاست ګمراهي ده هغه د سیاست ګمراهي ده نن چې تا کومه خبره یوازې کوله د پاکستان مسلم لیگ خصوصا نواز شریف د لور خاقان عباسي ډېر په واضح ټکو کوي ډېر په بهترین انداز یې کوي بله خبره عزیزانو خلک خبره کوي ISI MI پلانا جاسوسي اداره ورونو داسې نه ده ګوره سیاست د جذباتو بازۍ نه دي د ISI یا MI یا د پوځ موږ په دې نه یو مخالف چې موږ د پاکستان د پوځ سره جنګونه کوو توپک سلاح کوو موږ د فوج د جاسوسي ادارې
د دې دغه رول خلاف یو چې وا فوجه ستا کار چاونۍ ساتل دي ستا کار سرحدونه ساتل دي ته به په سیاست کار نه لري ISI سره زموږ بدي دا ده چې وروره په سیاست به کار نه لري خلک به نه در غواړي چاونۍ له دا MI سره زموږ بدي دا ده چې ته په سیاست کار نه لري چې ISI نه دي پرېږدي دا رول زه پاک وایم ملګرو ته وایم ګردې اوري یوه خبره خاص درته کوم وځئ مړو په دا 3 میاشتې کې چې هر چا ملاقات سره کړی دي دا ګرد پاکستان یې خبر کړی چې هر چا سره کړی دي چې هر چا ملاقات په شپه سره کړی دي کې په ورځو سره کړی دي کې د چا جاسوس په ذریعه سره کړی دي کې د چا دوست په ذریعه سره کړی دي او ګرد پاکستان خبر کړی داسې مه کوئ هیڅ چا کوو ها که ISI MI فوج په ایمانداري په اخلاص د پاکستان په سیاست کې د مداخلت پټه او ښکاره سره پر شا سي بیا دا زموږ فوج دی موږ د پاکستان د جاسوسي د ادارو د دې توان نه یو مخالف چې دوی د جهان مقابله وکړي دوی د CIA مقابله وکړي دوی د KGB مقابله وکړي دوی د موساد د چا مقابله وکړي موږ وایو جوړ یې کړئ داسې ادارې جوړ یې کړئ پیسې په خرڅ کړئ زورور یې کړئ موږ به احترام کوو په سیاست به کار نه لري سیاست ستا کار نه ده خلک به نه در غواړي خلکو ته به نه کوي چا ته پیسې ورکړه چا سره دا کول وکړه داسې وکړه صوبایي اسمبلي سیټ به درکړم داسې وکړه د قومي اسمبلي سیټ زه قسمونه نه اخلم ما د قرآن ووایي چې د پاکستان بادشاهي راکوي که ما ورته وکتل زه پښتون نه یم دارنګه نه کوم لکه ته چې کوې دارنګه نه کوم لکه ته چې کوې دارنګه نه کوم زه به د شپې یو پهلوان نیک و نومونه نه اخلم بده خبره ختم راشي زه اوس 15 سوه یم یو پهلوان یو چک کړی چکان خو موږ کوو په دې دغه هغه وروبه ایستلو ته راس خیر خو دی ډول خیر ته ما پرېږده 2 ورځې بعد زه خپل ټک بېرته دا ډز دغه 2 ورځې بعد هغه بېرته سپاتې داسې پر تېر زه موږ وګوره زه پښتانه وایي خبرې به له چا زده کوې وایي له درګنه به له شپار کور ګرځي زه درګنه یم زه د هر چا فعال خبرې زه د هر چا فعال خبرې مهرباني به کوې هر ISI MI چې تر څو پورې په سیاست کې مداخلت کوي که ما د ملګري خو پرېږده که مې د انډیوالۍ خبره ورسره وکړه زما په پښتو کې شک دی زما په مسلمانۍ کې شک دی زما په انسانیت کې شک دی او چې دی له سیاسته پر شا کېږي بیا یې مه پورې لار ورکړئ ودې وځي لار ورکړئ چې وځي دې څه پښتونخوا ملي پارټۍ کارکنان په دې باندې د مبارکۍ حقدار دي چې دا خبره په کوچني توان موږ څه توانو د پاکستان په سیاست کې موږ څه توانو دا ناره تر ټولو د مخه په واز کومې په جګ سر پښتونخوا ملي پارټۍ وکړه چې فوج په سیاست کار نه لري جاسوسي ادارې په سیاست کار نه لري نن د پاکستان تقریبا په 100 کې 90% د پارټیانې پر دې متفق دا ستا د جدوجهد نتیجه ده محمود د پنجابیانو سره دی کړي دي محمود د فوجیانو سره دی کړي ما چې ستا مورونو سره راکړي زه لا کوم سره ملګری شم چې ستا مورونو سره کوم زه داسې نه کوم ما دی دغه نه دي کړي زما پلار نه و زما یو اکا و یو سپین سرې مور و هغې زه دی نه یم وزر دی زه ډېر پام کوم خلکو ته پلرونه په کورو کې ناستو چې دا زموږ کتاب کاریان شي چې دا زموږ چیرې زده کړي اچھا خو پلار یم دالت و مور یم دالت دا چیرې زده کړي سپکې کول سپکې نالایقي کول دا بدکار دی پښتونخوا ملي پارټۍ مقاصد څه شي د پښتونخوا ملي پارټۍ چې زما زده ده پښتونخوا ملي پارټۍ دا وایي چې پاکستان به یو جمهوري ملک پاکستان یو فیډریشن دی پښتون بلوچ سندھی پنجابی او سره کوي پښتونخوا ملي پارټۍ دا وایي چې دا ملک تر هغو ترقي نشي کولای
چې په دې کې پاک صاف جمهوریت نه وي او په دې کې هر کام ته د ده پر خدای ورکړي وسایلو باندې مکمل اختیار نه وي. پښتونخوا ملي پارټۍ موږ داسې پاکستان غواړو چې په هغه کې پر لپورې د پښتانه وطن په یوه صوبه کې د هغې صوبې نوم افغان یا پښتونخوا یا پښتونستان او د هغې اوسېدونکي خلک د هغې اوسېدونکي خلک باید چې ټول سره برابر وي، د هر چا د ډوډۍ بندوبست وي، د ټولو بچیانو د مفت تعلیم بندوبست وي، پښتو ژبه د سکول د مدرسې د یونیورسټۍ د عدالتو ژبه وي. پاکستان یو فیډریشن وي، په فیډریشن کې سینیټ هم پکار ده چې هغه ټول طاقت ولري کوم چې قومي اسمبلی لري. او د پاکستان د سیاست د خارجي او داخلي سیاست سرچینه به د پاکستان پارلیمنت جاسوسي ادارې او فوجونه به په دغه کار نه لري په سیاست کې. دا لا هم پښتانه د پاکستان اوسېدونکي خلک دي، فوجونه پکښې جاسوسي ادارې پکښې د دنیا هر څه محکمې پکښې په دې کې به موږ ته برخه راکوي. پاکستان فوج به د 3 ضلعو فوج نه وي، پاکستان فوج به د 5 ضلعو فوج نه وي، پاکستان فوج به د بلوچو، د پښتنو، د سرایکیانو، د سندیانو، د پنجابیانو ګډ یو مشترک فوجي د خپلې آبادۍ پر بنیاد به موږ ته په دې کې برخه. بله خبره پښتونخوا ملي پارټي دا کوي چې زموږ په وطن کې به مهرباني وکړي پښتنو عزیزانو، زموږ په وطن کې به کم از کم ښځه ته هغه حقوق موږ دستي ورکوو کوم چې اسلام ورکړي. ښځه قرآن کریم د زوی نیمه بللی ده، ملا په خبر دی، پیر په خبر دی، خان په خبر دی، ګردو ځان پر اچول دی، ملا ماتو حال عیسی نه ورکوي، خرڅوي یې لا هم، پلانې کوي یې لا هم. پښتونخوا ملي پارټۍ داسې یو پاکستان جوړول غواړي. افغانستان زموږ ملک دی، افغانستان زموږ د پلارو د نیکۍ ویره ده. ما یو وخت هغه ته وویل چې تاج عزیز مو وزیر خارجه و، په میټینګ کې ناست و، عثمان شیدم و، موږ ورغلي 2 ورځې دغه و، خوشحال هم راغلی، غټ اوږده ویښتان یې دی هم راغلی، هلته راغلی د لاهوره سه. ما دغه ته وویل تاج عزیز ته ما ته راوښیې زه څه وکړم، زه څوک یم ته یې راوښیې. ما وویل زما 4 کشر ورور ډاکټر مې وریاد، ما وویل زه او زما دا کشر ورور زموږ په کور کې او نور کشران دا موږ په پاکستان کې پیدا شوي. زما پلار د امید خان پلار، امید خان زما مشران وروڼه دا دلته د هندوستان جنډه لګېدله، دا د هندوستان په دغه کې پیدا شو، دلته د هندوستان جنډه وه، انډیا وه. زموږ نیکهګان یو نیکه بل نیکه دا په کندهار کې پیدا شوي. موږ څه شوي؟ زه په پاکستان کې پیدا شوی یم، پلار مې په هندوستان کې پیدا شوی دی، یو نیکه بل نیکه مې په کندهار کې پیدا شوي دي. موږ څه شوي؟ دا رښتیا موږ نشو بدلولی، دا رښتیا موږ نشو بدلولی. موږ دا نه وایو که ځوانان ستا کولی ودې کړي، موږ دا نه وایو چې توپک در واخلي ډیورنډ لاین زنده‌باد مرده‌باد ټکان دې کوو پاکستان ماتوو. یا دا زموږ کار نه دی، دلته موږ یو، دا زموږ ملک دی، هغه زموږ پلار د نیکۍ دیره ده. دلته به موږ هر پښتون به موږ دا وایو چې په دې پاکستان کې د پنجابي د خور، د پنجابي د لور، د پنجابي د ښځې، د پنجابي د پلار، د پنجابي د بیا د ما د حیوان کم حقي زما د هغې به وي بیا پاکستان زنده‌باد. چې ستا د مور کم حق یې هغه زما د مور وي، چې ستا د خور کم حق یې هغه به زما د خور وي، چې ستا د لور کم حق یې هغه به زما د لور وي، چې ستا د بچي کم حق یې هغه به زما د بچي، ستا د بچي دپاره چې کوم سکولونه یې زما دپاره وي، پاکستان تر قیامته درسره چلو. البته افغانستان، په افغانستان کې به له دې خوا مداخلت نه کېږي. افغانستان 50 کاله برګیر د باندې باس کې په جذباتي انداز کې کله څه وایي کله څه وایي، زنده‌باد ښه خبره.
پاکستان افغانستان زموږ د پلار د نیکه اداره 50 کاله جنګ شوی د دنیا ټول مست ساندان دلته راغلل خوشحال به چې خبره وکړه د ګردو لنډهرو د پیسو د وسلو د شړو د توپونو مرکز پاکستان شو له ایټم بم علاوه په افغانستان کې د دنیا هره وسله استعمال شوه ګردو انسانانو پر دې دغه واچوه نو موږ دا وایو زه دا وایم که چا نه ویل نه دي وایي که ما غلط بود ماته دې راوښیي افغانستان ګرد جهان پورې وړی روس او امریکې خپل مړوند سره کاتی موقع نه وه یو ځای چکسلواکیا ورته وایي په یورپ کې یو ځای دی هلته کمیونیسټ پارټۍ کې بغاوت راغلی چې دا د روس باچۍ موږ نه منو موږ خپله جوړوو روس پوځونه ولېږل هغه بغاوت یې ووهه بلغاریا کې دا شو هغه یورپ و هلته امریکې نه غوښت چې د روس لښکر بند کړي یورپ پر ګران و یورپ د دې بمونو توان نه درلود د یورپ کارخانې بربادېدې د یورپ نازک بچي بربادېدل دوی ولګیا یو بل ته پښې ایښودې په افغانستان کې دا موقع امریکې ته په لاس ورغله روسي پوځونه راننوتل امریکې ویل ډېر ظلم وشو یو آزاد ملک ازادي خرابه شوې ده روس داسې کړي د روس داسې کړي میله جوړ شو موږ په دې جنګ کې ملګري یو خبر ته توجه نه کوي موږ په دې جنګ کې په یو کتار کې ودرېدو لیکن موږ د ګلبدین په کاروان ټکان نه وکړو موږ د افغانه پر کاروان ټکان نه وکړ د ځان ساتنې دپاره به 15 توپک موږ راواخیستل د دوی سره هم دا جګړه وه چې خدای ته وګورئ سره کښېني افغانستان بچاو کړي موږ دا په کتار کې ودرېدو په جنګي کتار کې نه ودرېدو په دې بل کې ودرېدو لیکن تر پایه پورې په توبه کې دا ګرد لښکرې تلې په ژوب کې تلې په بوري کې تلې هلته کیمپونه موږ داسې نه یو په ګډ شوي چې موږ په دې جنګ کې نور دې ته ور واچو دا مې ورته وچه غلطه کوي دا مې ورته وچه غلطه کوي پاکستان دغه کېږي بیا تفصیل اوږد دی افغانستان پوځونه ولاړ بیا امریکا بیا راغله مازدیګر ناوخته دی بیا امریکا بیا راغله بیا امریکا ووته اوس افغانستان زه دا وایم ما سره که څوک باس کړي زه باس ته تیار افغانستان د بل جنګ توان نه لري د دنیا لنډهر د دنیا مست سانډان چین د دنیا مست سانډ روس د دنیا مست سانډ فرانس د دنیا مست سانډ فرنګۍ د دنیا مست سانډ امریکا وتلې ده بیا یې راولي که څه کوي بیا یې راولي بل جنګ که څوک کوي جنګ زما ایمان دا دی بل جنګ افغانستان ځلیبی شي افغانستان زخمی دی دوه کارتوس نه لري همت یې کړی دی ولس له زمانو اوګوست دغه جوړه شوې ده چې دار سامراج کبرستان افغانستان باچي دغه ولاړی داسې د افغاني باچي پرېښو ولاړ لاس ورځې بعد ما پریس کانفرنس کړی دی ما ته یوه ملګري نه دي ویل چې تا څه وویل ما پټ نه دی کړی د ګډ پاکستان په پریس ته ما دا ویلي دي ما ویله د افغانستان څخه د امریکې پوځونو وتل د افغانستان د ټولو همسایګانو د عقل او د ځیرکتیا امتحان دی زه ډېر واضح وایم که پاکستان دا غلطي کوي چې دا څه پوځونه دی لري دا کور کمانډر هغه کور کمانډر ملتان کور کمانډر چې دا ګرد کور کمانډران په افغانستان ورننه باسي افغانستان ته ننوتل اسان دی چې پاکستان سره د ګردو لښکرو ننوځي د پاکستان به هم قبرستان افغانستان که ایران ننوځي د ایران به هم فایده وي لیکن خبره دا ده دې ته یې ولیدلی طالب ته زه دا وایم دوی وایي دی طالب دی بابت لالا وایي وایي د محمود پیسې و طالب ته شوي بالکل ورته شوي بابت لالا بالکل ورته شوي موږ
خوشحال خبره وکړه ولسوال الله به دا وایي موږ د قومي اختیار جنګ کوو د قومي اختیار جنګ د وطن د نورو پاچیانو د وطن د نورو ملګرو بغیر نشي کېدلی په څه خواریو موږ د مسلم لیگ سره یو الاینس جوړ کړو په څه خواریو موږ د جمعیت علماء سره یو الاینس جوړ کړو بس بابات لا نومې خولې ته رالي بیا نه اخلي با د خوبه راوغورځي ټک په ملا پسې ډز وکړي بل لکه خیر خو دی دا خوند ورکوي لکه خوشحال وویل چې کفر و اسلام هغه بیا را خوند ورکوي زما د وطن ملا دی د ده سره به زه ځان پوه کوم زما د وطن مسلم لیګی دی زما د وطن تبلیغی دی زما د وطن دغه چې وسړی که ته په هره پارټۍ کې یې چې د پښتانه پر وطن حمله ته به هم کې مرې ته به هم بېعزته کېږې ملا ته به هم بېعزته کېږې تبلیغی ته به هم بېعزته کېږې د دې یو متحده محاذ جوړول پکار دی زه یې جوړوم چې نن د ما سره ملا پر دې خبره صد شي او صد کېږو به انشاءالله چې د پښتانه وطن د دې نعمتونه په د پښتانه ولس په خدمت کې کلمه را سوال کلمه در کوم زما په خاندان کې یو سړی په الکشن کې به ولکه ودرېږي څه بلا پوه هلکه کې وخت بجلي وخت شته مشه وخت وایسته وخت څه پوه په وخت دغه زوی د شی دغه کې ای پر وبړه ولم بدل دا زیر زما زوی ګوت په ول زیر سید انا كشاني كشاني ما صار شو كشاني ما زم كشاني جي الو مهرباني الو نراجي رو نمار سكاوا وقت خير دي خو جزاق ويسي ورا زت الوار من الجيم يا نص ديك يا نكست وراك يا نكست الو الو چنن جمعیت علماء اسلام مسلم لیگ پارټي نوري پارټيان دا وعده وکړي چې د پښتانه د وطن په دې مبارزه کې چې دا وطن به د ولس په خدمت کې د دې په نعمتونو به دغه حق کې چې دا وعده را سره وکړي زه په قرآن درته وایم په قسم درته وایم زه زما زوی زما ورور زما تربور زما انا زما خور په الکشن کې بیا ولکه ودرېږم دی به دروم زه به کامیابه کوم دی به دروم زه به دی کامیابه کوم دې دپاره نه یې پاچانې چې ته منیژر صاحب ته مشیر صاحب ما د ملا سره اعلان جوړ کړی ما د مسلم لیگ سره اعلان جوړ کړی کوم ملګری چې دا اعلان نه مني ښه خوشحالي ده بلې پارټۍ دې دې ولاړ شي بله پارټۍ دې جوړه کړي بله پارټۍ دې جوړه کړي زه دا اعلان خامخا ساتم زه د وطن د پارټیانو سره په خپلو قرباني د یو متحده محاذ جوړولو دغه خامخا کوم طالبان ته موږ دا وایو پاکستان ته دا وایو چې پاکستان مهرباني وکړه ته وایې زه مسلمان یم موږ یې منو که ته غواړې چې ترقي وکړې که ته غواړې چې آزاد پاتې سې د هغې دپاره ضروري ده ته به د افغانستان ازادي منې د افغانستان استقلال به منې د افغانستان جنډه به منې د افغانستان دغه به منې ته به آزاد پاتېږې ایران هم مهرباني کوي افغانستان داسې پروت دی چې د دنیا جهان ډېر نعمتونو چې زموږ په کار بجلي ګیس پټرول دا ازبکستان تاجکستان ترکمنستان روس دغونه لري چې بې حسابه یې لري او دوی غواړي بله لار شته نه دوی غواړي چې د افغانستان پر لارې راتېر کړي د پاکستان سمندر پر هندوستان مخ دنیا ته یې ورکړي دا لار
د افغانستان د طالب بې مرزي طالب معنا چې ورته ناست د هغه بې مرزي نشي کېدلی پاکستان که ترقي کول غواړي ایران که خپل پټرول خرڅول غواړي ترکمنستان که خپل تیل خرڅول غواړي یا بجلی خرڅول غواړي یا موږ غواړو دوی به ټول د افغانستان د استقلال احترام کوي او طالب مهرباني کوي د ټولو همسایګانو سره که ترکمنستان دی که تاجکستان دی که پلانان دی د ټولو دغه سره به دا کوي چې وروره نه به ستا په ملک مداخلت کوم نه به زما په ملک مداخلت کوي نه به ستا دشمن ساتم نه به زما دشمن ساتي ستا خپله جنډه ده زما خپله جنډه ده بیا به پر دا لار ګیس هم راځي بجلی به هم راځي د پاکستان د عربونو روپو ګټه ده د ایران د عربونو روپو ګټه ده د طالب دا دوی خلک اوس روان طالب داسې طالب داسې زه کسر که مو وخښمولم زه دا وایم چې زه د طالبانو وزیر خارجه زه د طالبانو وزیر خارجه یم طالب و افغانستان ته به دوی خلاصوم ما سره کومک وکړه د ما سره کومک وکړه افغانستان په څه خواریو 50 کاله جنګ امریکې کور ودان پرون د کور مو راځي څنګه زړه پرځول شوی دي 4 کروڑ ډالر یې ورکړي 4 یې د مخه ورکړي افغانستان ها طالب ته موږ دا وایو مهرباني وکړئ د پښتونخوا کارکونانو دې ته توجه وکړئ طالب ته موږ دا وایو چې طالبه هر څه چې کوي و دې خبره ته به اخري ټکی ږدو په افغانستان کې به باچي په زور نه اړوي د افغانستان ډوبوي دا موږ په خوا غلطۍ وکړې پلان یې وکړه پلان یې وکړه پلان یې وکړه داود وکړه طریق صاحب وکړه نتیجه یې دا شوه طالب به مهرباني کوي د افغانستان د ولسونو سره به ځان پوه کوي د یو جرګې په شکل د پلاني په شکل د پلاني په شکل او پاکستان او ایران به مهرباني کوي بالکل طالب دې دغه ته ووایي پاکستان ته چې راسه معاهده سره وکړه نه به ته زما دښمن ساتې نه زه ستا دښمن ساتم نه به ته زما دښمن ته توپک وکړې نه زه ورکوم البته یو کندهار سړی خوابدی شورالي کوټ له راځي د ژوبې سړی خوابدی شورالي غزني نه ولاړ موږ به یو د بل ګوري پاکستان او ایران دواړه ګوري پر افغانستان باندې دنیا ښه کېدلې ده د ګردو کور خراب شوی دی د ګردو کور خراب شوی دی چې دا شرط ورته ونه وایي چې زه به افغانستان نه ساتم چې زه به د افغانستان استقلال خرابوم زه د جنګ نه یم که تا د افغانستان خلاف جنګ کاوه زه ستا لاس سیستم تا ته درېږم زه تا ته درېږم بدمعشي به نه کوې پاکستان یو جمهوري ملک په هغه کې د جمهور باچي د آی اس آی د آی ام آی د جاسوسي ادارو په دغه کې مداخلت بند چې په کومه ورځ هو په ایمانداري ما دې بیا خلک د پارټي وباسي چې په کومه ورځ په مکمل انداز ودکښې وتلي لار به ورکوي له زمانو یې خوند پراخسي د جنرالانو بیا موږ مازدیګر ته پرې ولاړو دننوځې زه د بلې خوا پر راننوځم سهار ته ورځې ماښام زه جن راوځم موږ خراب کړي دي زه ډېر په اقدام د مخه نه ده کړې ذهن مې راغلی چې د پاکستان فوج د پاکستان آی اس آی د پاکستان ام آی په ایمانداري دا فیصله وکړي چې دوی په سیاست کار نه لري دوی ګډ زما مېلمانه دي زه به در لاس ورغلم ګډ یې راولم کور د آی اس آی جنرالان هم مېلمانه کوم د ام آی د هم مېلمانه کوم دا لوی جرنیل دا وشري دا مېلمه کوم نور ګډو سره راولم بدي نه ده زموږ تاسو بدي نه مې د پنجابي سره ده نه مې د دغه سره ده او که چیرې بس کله یو حالت راشي کله داسې یو حالت راشي چې لو بدی بیا کله مخالفین لاس ولور چې ورور دا به ختم خوري ما خوري داسې یو بده په تاریخ کې رااله هټلر او موسولیني یو لیونتوب شروع کړي و دې ته په انګریزي کې فاشیزم وایي فاشیزم دې ته وایي په عمران کې دا خو یې نشته د دې فاشیزم په مقابله کې بریتور ستالن د سامراج روزویلټ د انګریزانو چرچل دا ګر سره کښېنستل چې د دې بدۍ مخ به نیسو که چا د افغانستان د شتمنیو د افغانستان د نعمتونو د نیولو په نامه د طالب سره داسې یو بلا جوړوله چې دا ډېر خطرناک دهشتګرد دی لکه جرمني فاشیست موږ متحده محاذ ور جوړوو موږ طالب نه پرېږدو بیا زه د طالب ورکړم
داسې ملګری یم لکه ورور په بدماشي به څوک اوبه به نه خړوي طالب په نامه به ته دهشتګرد دی داسې د دې چیشته وایي په تا پسې څوک درغلی ته رانه که زه درغلی له سکندر یوناني راواخه تر اوسه افغانستان که طالب و که نه و طالب کار څوک و ته راغلی که زه درغلی زما وطن له ته راځي ما بې عزته کوې زما دغه بې عزته کوې وطن بې عزته کوې نو څه وکړم اخښه دې کړم اخښه دې کړم کور دې راولم باید په خدای قسم چې وس ولرم که دې یا سترګې در پرېږدم یا دې پس در پرېږدم چې ما په کور رانه دا دنیا وای دا اقوام متحده وای دا د دنیا سیاست وای چې د خپل وطن د خپل دین د خپل دغه دفاع دا د هر انسان حق دی پښتونخوا ملي پارټي مهرباني وکړئ عزیزان دی چا په دین به ملنډې نه وایي دی چا په ژبه به ملنډې نه وایي دی چا په مذهبي فرقه به ملنډې نه وایي خپل دین پر تا ګران دی د بل د دین به عزت کوي خپله خور در باندې ګران ده د بل خور په لوی نامه اخلي خپله مور در باندې ګرانه ده د بل مور پر لاس مچوي دا نشي کېدی د ژوند طریقه دا ده د ژوند طریقه دا ده چې په کومه خبره بده خبره چې څوک یې تا ته وکړي ته بد فورې دا به دښمن ته هم نه کوي که دې وکړه بیا به د مور دا هم اورې د خور دا به هم واورې د مینې دا به هم واورې چې پېښ شو هغه پېښ پښتونخوا ملي پارټۍ موږ د ټولو انسانانو سره ورور یو د ټولو انسانانو سره نزدېکت د هر چا د مذهب قدر کړو د هر چا د ژبې قدر کړو د هر چا د دین قدر کړو زموږ د ژبې زموږ د دین زموږ د لنګوټې زموږ د دغه به خلک عزت کوي دا د پښتونخوا ملي پارټۍ سیاست نورې خبرې دغه نه کوم سپین ږیری یم دا سپین ږیری نه یم که څوک راسره ازمایي تیار که مټ راسره ګوري تیار خانشیدم یوازې یوازې زنده باد داسې نه ده عزیزانو پښتونخوا ملي پارټۍ زموږ شریکه پارټۍ ده په دغه کې لیکلي دي د آیین سهار ماښام خلک لاسونه کوي په آیین کې لیکلي دي چې وروره د پارټۍ په ادارو کې دننه که یو خبره ستا د طبیعت خلاف شوې ده هلته به مجلس کوي په کوڅو کې په تړو بیا نه کوي ما ته ملګري وایي ته پلانی ما ډېر وس کړی دی 10 کاله یې ملګري خواري کړي 10 کاله یې خواري کړي 10 کاله یې کړي زه څنګه وباسم او که دی پر دې خره سپوري چې به دی به لګیا وي پارټۍ په دفتر کې به بدوایي پارټۍ پسې په کوڅو کې به هم بدوایي پلانی به هم بدوایي چې یوازې پاتېږم یو ډول هم ولکه پرېږدم چې یوازې پاتېږم داسې نه ده پارټۍ پر ما هر بچی ګران دی پر ما هر بچی ګران دی پر ما هر دغه ګران دی بنو جرګې ذکر انشاءالله چې وکړو بنو جرګه ډېر نه پرګایېږي بنو جرګه تر اخره ورځې پورې د پارټۍ ډېر مشران پر دې د ما سره جنګ بنو وګوره جرګه وګوره هلته وزیرستان دی هلته طالبان دی هلته دهشتګردي ده داسې به اوسي هغسې به اوسي ما وروره ما د عثمان لالا په جنازه کې د لکونو انسانانو په مخ کې د ګردو سیاسي پارټیانو په مخ کې منظور هم ناستو پلانی هم ناستو دا وعده کړه او دا وعده منظور ژوندی دی علي ژوندی دی عثمان غریب د خدای په کار شو عثمان په خپله لار لاړی زموږ په اسلام آباد کې موږ سره کښېنستو دوی یو ځو موږ د زمانو دا ویل چې د افغانستان دلته یو جرګه غواړي هلته یې غواړي په بار کې یې غواړي دا موږ سره طی کړه چې کوم ځای به یې ښیي دوی ماته وو چې بنو بیا بنو جرګه موږ وکړه د چا غیبت نه کوو هیڅ چا داسې نه وبلل چې دا جرګه ده خلک به راوګوري یو کار به وکړي فلانا به وکړي فلانا بیا جرګه وشوه زموږ د توقعاتو خلاف ګرد پښتون ګرد افغان راغی تر افغانستانه تر جهانه د ګردې جرګې لوی دغه یې وکړ دا جرګه زما پر یاران هم وشوه دا چاوڼۍ وایي پر هغه سیاسي پارټیان هم وشوه چې د رښتیا خبرې نه کوي جرګه د جرګې د اعلامیې هر ټکی یو ټکی بل څوک کې پرېږدي د پښتونخوا ملي پارټۍ هر کارکون به بې غیرته وي د اوس به کې دا جرګه پرېښوده یا د دې دغه پرېښوده
د بنو جرګې اعلامیه د پښتون کام اعلان د پښتانه کام د پروګرام اعلامیه د پښتون جرګه زه نه غواړم بل سړی دې مشر بل سړی دې مشر نور خلک دې مشر زه پر شا ته درېږم پر زو پر د الله په ډېر اخلاص کې ایمان لري نه موږ پاکستان ماتوو نه د پاکستان د ماتولو خواهش لرو په پاکستان کې پاک جمهوریت آئین بنگلادشتی وقت وقت نه دی اذان ممنوع نه دی کړی څه خبرې بې پاتې پر دغه ځای به اعلان کړم عزیزانو خدای دې خیر دې پیش کړي زنده باد د درې نارې وکړي بل منځونه وکړي زه به یې وکړم بسم الله الرحمن الرحیم نعره تکبیر نعره تکبیر پښتونستان پښتونستان پښتونخوا جمهوری پاکستان گران افغانستان سلام علیکم